د جاوید شاه درمان سه بو دغه پیج د پاره او دغه چینل د پاره دا یو نظم ویما نو دا سکیږي دا سدی نو دا سکیږي دا سدی دا له سبو نو مزات چې دا په سبا باندې برباد چې د بندیانو بندگی د مړه داسه زندگی ده بندیانو بندگی د مړه داسه زندگی ده لکه جو ټټو گاډای کې څوک مې یو پل راکا کې څوک مې بل پل راکا کې خو تر وسه مخ دې کو چاته دا ویلی نه دي چې دا ولی دا پسې شي کولې یم بچ قتلېږي ګام په ګام بچ قتلېږي د پښتو بچ قتلېږي د اسلام بچ قتلېږي او بس زور د زورور دی کلی کور د زورور دی چاته دا ویلی نه شو هر طرف ته بدمنی ده هر طرف ته لنجانی ده هر طرف ته بدمنی ده هر طرف ته لنجانی ده خو چې لږ هم پام بدل شي هلته درست شي غوغا چې هله بیا د ماته وشو چا د ماته وشو ځای چې بیا لاسونه غونغوځی چې بیا سرونه غونغوځی چې نور لاسونه غونغو دا لاسونه د پښتون دي دا سرونه د پښتون دي دا چې وینو باندې سپین دا چې په ځای پاته دي دا سکیږي دا سری د لاندې سترګې د لاندې دا په مونږ ستیریږي دی نه یو خدای خبر دی کده یو یو نه خبر شي نو دا لګو دي پر هر شي دا په مونږ ستیریږي دی نه یو الله خبر دی زموږ وی می پوره کړه بس زما سره نو پر شو ما خدای ور لور کړه ما ویل جرا چې به چی وسته جوار بوټی تکینه د خانجیدار او راو پاتم کې ما ته وکړه خانجیدار وزیر ته وای دا چړې چرته کې لر کې چرته سکی و ټیله کې چې سپایي شي یا افسر چې وځي چرته کې نو کر شي نو بیا دې انجام ته ګوره دا هفته به تیر نه وي نو هغه سړی بدل ته په پاټک باندې ولاړ وي نو بیا دې انجام ته ګوره اتم پیل سړی را پاسي د کاري چې استاد ته وایي شیخ دې خوش راته او چې شیخ کاټ درته خای راته چرته کې روانې نو استاد غریب پر لګې ځان ته غلې غلې وایي تم نه عادت شه او پتا شه دا پسې کې نو کړې دا پسې کې افسر دې کې ماته څه ګناه دی کې تاته څه ګناه دی حکومت ته څه ګناه دی عدالت ته څه ګناه دی خو بس دغه څو سړي دي چې د چا لپاره ښه دي او د چا لپاره نه دي نو دا ګناه یو قسم نه سزا بل ته ملاویږي بس ته خان پیسې ورېږي او غریب پکې شرمېږي بس که دا رواج روان وي بس که دا سماج روان وي چې لخې تمه اونه کړې مونږ به ټول عمر ځلېږي مونږ به ټول عمر تباه یو تر اوسه تا لیدلی یو انګرېز دلته راغلی چېرته ستا ورور یې وژلی یا زما ورور یې وژلی نن نشته مړه نشته دا په زوی یو افواره خو ستا ماته سترګې سرې دي زما تاته سترګې سرې دي زورور دلته را پاسې د کمزور نه سا وباسي هر سړی ګوته پخلی وي خو څوک دا ویلی نه شي چې دا ولې دا په څه شي دا غریب سړی قتلېږي دا غریب چې کله مړ شي مور او پلار مور او پلار خو یو تر شي چې تاڼه تحصیل له ور شي د حالاتو نه خبر شي نو په سر باندې چکر شي ویلي دا کومه کیسه ده ما خو زر ګټلي نه دي دلته شل زره دی غواړو نو دې زر په قرض ور شي چې یو شل زره پیدا کړي نو بیا بل تاریخ ته ګوري یا به بل تاریخ ته ګوري بیا به بل تاریخ ته ګوري تاریخونه تاریخونه دا غمونه فسادونه دا چې کله په دې تیر شي او په قرضو کې راګیر شي د ګټ کوزینه خلاص شي چې د کور پتینه خلاص شي چې نه ځان نه ساتلې هغه غوا کټینه خلاص شي نو بیا لږ ځان ته غلې داسې وایو خدایا دا لاسه کیسه یو می ژوند لاره برباد شو بل د کور په سخته شو مو کیسه چرته خدمت میږي دا خو نور هم وګیږي بیا ستړي ستړي راشي عدالت کې داسې وایي فرمان شي بیا ستړي ستړي راشي عدالت کې داسې وایي که زما ژوند یې وجلې د مون خان د مون خان کې بیا یې بابا بیا ستړي ستړي راشي عدالت کې داسې وایي که زما ژوند یې وجلې د مون خان د مون خان کې بیا ګناه ما به خلیا نور د ځړنه قسم نه هغه یو الله خبر وي مړه دا هم څه قانون مړه دا هم څه قانون مړه دا هم څه قانون بس ژوند نه مې جهان زړه په دغه ځای کې ټول شي چې دا سکیږي دا سنې چې دا سکیږي.